بسم الله الرحمن الرحيم نرانے لے تے من سرا کو او یو اپریشن کاس کولی ما دے چے او اپریشن بدل من سرا سی پیدا کی دا با د یخوال سبب جوړی دی خدا څنګه جوړی نو ګوره وین لیکوئیډ ایواپوریټس اٹس مالیکول کنورټس فرام لیکوئیډ سٹیټ ٹو گیسیس سٹیټ منګه دا پیجنو کلا چې لیکوئیډ سکی دا ایواپوریټ کیږي نو د دې مالیکول د لیکوئیډ سٹیټ نه سرته ځي گیسیس سٹیټ ته ځي ویفر سٹیټ ته ځي مالیکول لیفت دی سرفیس ان اسکیپ از ا ویپر اٹ ٹیکس هیټ انرجی وذ اٹ سیلف کم مالیکول چې دا سرفیس سکی دا لفت مطلب دا پری لفت ستو پر خدور تو چې کله دا خپل سرفیس د لیکټ بری سرفیس دی کنه دا دا سرفیس په خو دا مالیکول واګه ستو پر سرفیس دا ما سره ټوټل لیکټ شو پری او نو هې د کنټینر دی پری کې ما سره دا سی دا لیکټ مالیکول و د سکار وشو دا موږ یو اپریشن چې دا ویل دا بغیر د هیټ نڅ کیږي دا مالیکول با ایواپوریټ کی گیش سٹیٹ ته بچی کی نو چې کم د سرفیس دا مالیکول لفت شو دا د سرفیس پر هوست نو دا با دا ویپر سٹیټ ته چینج شو نو دا پر ځان سره سوي سي انرژي بږي سي ځکه چې دې انرژي های وا ځکه خو د دې په مست کې کم دا انټر مالیکولر فورس په دې باندې دا اور کم شو او دا څوک دا د خپل ځای پر هوست دا نه دا شو ایواپوریټ وړي ایواپوریټ ځکه چې دې کائنټ کې انرژي سره های دی نو دیس از ا کولینګ افیکټ ان دی سرفیس لفت بیهایند نو دې به په دې سرفیس باندې سپره هو کولینګ افیکټ په څنګه به تاسو ګورئ په سټارټ کې پر اسکار دې انرژي سره سی واده وز دې نه د های انرژي والا دا کلاړې نالي کیو ظاهر خبره ده اوس پر دې ټمپریچر سکی کمیږي وګڼه او ریکارڈنگ ٹو کی ایم ٹی مالیکولر کائنیٹک مالیکولر تھیوری چې کوم دی داګه مطابق ڈیورینګ ایواپوریشن مور انرجیټک مالیکول اسکیپ فرام دی سرفیس اف لیکوئیډ کائنیٹک مالیکولر تھیوری څه وایي چې کوم زیات انرجیټک والا مالیکول دی وایي دا برا سرفیس دی دا به پری دی د ریمیننګ مالیکول ان دی لیکوئیډ هیو لوور کائنیٹک انرجی او کوم چې دا باقی کوم مالیکول پات شو دی دا انرجی سره دا لوور دی وچې انرژي لوور ده نو ظاهره خبره ده ټمپریچر به صحیح لوور به کنه نو مالیکول اف لیس کائنټیک انرژي هیز لوور ټمپریچر وچې اوس کم مالیکول پات شو دا غي کائنټیک انرژي کم را نو ظاهره خبره ده ټمپریچر به صحیح کم نو داسې اپریشن کاز کولی نو د دې له وجې نه به اپریشن څه پیدا کوي خواله سبب جوړ شو ده به یخنی پیدا کوي لکه ظاهره خبره ده ما یو کنټینر واغستو و د دینه داس کی او افریشن عمل کیږي او افریشن عمل هم موږ متک ته و چکلا د لیکوئیډ د سرفیس نه مالیکول څه شي دا بغیر د ټمپریچر د اېډ د وجنا ټمپریچر موږ نه ورکو ایکسټرنل هیټ نه ورکو او بین دا مالیکول څه کیږي د سرفیس نه دا ایو افریټ کیږي په بخارات او په گیس سټیټ ته چینج کیږي موږ وو چې کله ایواپوریشن کیږي نو به دا د څه سبب دی دا به یو خالي سبب دی هغه څنګه جوړیږي لکه فرض کړه یو کنټینر مو واغې سره پرې کې دا ډېر واټر فلوید نو ور واچ اړ لیکوډ فرض کړه اوس د دې د سرفیس نه په ظاهر خبر ده مالیکول به ایواپوریټ کیږي کې شې سپان ته چینج کیږي دا مالیکول چې دینه دا ایواپوریټ شو دا ولې ایواپوریټ شو ولې ځکه چې دې کائنټیک انرژي سی واده چې کائنټیک انرژي دې سی واده دا به دا انټر مالیکولر چې کوم فورس دې دې دا بسوش پدې بدا اورکم شي دا پدا انټر مالیکولر فورس مطلب دا انټر مالیکولر فورسز کم شو او دا د دې د خپل کائنټیک انرژي سره تاسې واده دا به دې نس شي دا به دې ایواپوریټ شي چې دې نه دا ایواپوریټ شو نو ظاهره خبره ده دې ځان سره انرژي وړله دا خو دا انرژي په وجه باندې دا دومره ایواپوریټ شله دې کم ځان سره دا کم انرژي وړل ظاهر خبره ده اوس په دې کې هغه ټمپریچر په کم پاتې نشي سو لوور ټمپریچر او لوور کائنټیک انرژي والا مالیکول پات شو دا کې کم کائنټیک انرژي وسره ده چې کم کائنټیک انرژي وسره ده موږ خو ځکه وو چې ایورېج کائنټیک انرژي اف مالیکول دې د هم ټمپریچر وو نو دې ټمپریچر به چې شي کم شي نو دې راوځي نه چې کله ایواپوریشن کیږي به دا سبب وي ته په دې خوالي سبب وي